یو بل مهمه مساله چې ډېره مهمه ده چې هغه ته اصول سته د قران کریم وایي. قران کې شپږ غټي غټي خبرې لومبه پاغه کې توحید دی. لومبه پاغه کې څه دی؟ توحید دی. وحد یوحد توحید کوم باب دی؟ باب تفعیل. یووالی توی به توحید څه توی؟ توصیف الله بما یلیق وتنزیهه عما لا یلیق، افراد الله بالعبودیه، افراد الله بالالوهیه، افراد الله باسمائه و صفاته. درې قسمه توحید دی: توحید د الوهیت، توحید د ربوبیت، توحید د اسماء و صفاتو. څوک څلورم قسم هم وایي چې هغې ته توحید د حاکمیت وایي. بعضې خلکو ته توحید د قصد وایي، لکه پت المجید والا چې ویلي دي توحید د اخبار او توحید د قصد او د طلب. عبدالله ابن عباس به ویلي ټول قرآن الله توحید کې نازل کړی دی. انشاءالله د دې خبرې وضاحت به وکړو چې قرآن ټول څنګه توحید کې نازل کړی دی. خو توحید که پیژنې نو د ده ضد به پیژنې. نو ضد د توحید څه دی؟ شرک. وبضدها تتبين الاشياء. شن را کاف معنی دا برخ و حصدار. توحید معنی لا یو دی. مشرک وی نه یو، برخ و سد چشته دی، حصه و سشته دی. شرک چه دی؟ دا قصیز دی چه ایمان دس ختمی لکه بدن چه کین سر ختمی. سرطان ایمان چوتوی دی، ایمان کینسر چوتوی. شرک ظلم دی و مشرک غٹ ظالم دی. ان شرک لظلم عظیم. اللہ را گناہ بخی خود شرک سے اورانا دی، شرک نبخی. ومن یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ. مشرک بانی جنت زدی حرام دی. ان اللہ لا یغفرو اَن يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ. بے شرک دو قسمہ دے، شرک اصغر و شرک اکبر. ورکوٹ شرک چغر یاد زان خودن خلق تا، اوغٹ شرک چغر انسان دا ایمان نو باسی. پا دویم تعبیر بانی شرک دو قسمه ده. یو تا شرک اعتقادی وی او دویم تا شرک فعلی وی. او دا اصطلاحات دا ذکر ویما چه دا با قرآن که منزی پزیوی و بخیر آیات که دا مضمون ده دا ده. نو چه تاسی بیده بانده خ خبری وی دا عقیدی شرک دیتا کم نوی؟ اعتقادی. دا سلور قسمه دی، شرک اعتقادی سلور قسمه دی. شرک پی العلم، اللہ از ما پا پتو پوئی گی نو پلانے پیر و ولی و ملا و مرشد دیم پا غیب پوئی گی کنا. نو بے قرآن دا طول ذکر کئی کلمہ ممیو دی آیات کے نبی دی علم غیب دا ملائکونا. سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انکا انتا العلیم الحکیم. کلمہ ممیو دی آیات کے نبی دی علم غیب دا انبیاؤنا. ولا تقولن لشیئن انی فاعل ذلک غدا وممن حولکم من العرب منافقون ومن اهل المدینہ. آیات سندے لا تعلمونهم تا استفتنشت دیر
نحن نعلمهم. کله وی نبی د شرک نبی د علم غیب د جناتو نه ده، پیران عالم الغیب نه دي. سوره سبا کې برایشي د سلیمان علیه السلام واقعا کې ما دلهم علی موته الا دابت الارض تاکل من ساعته، آیات کې دی فلما خر تبینت الجن ولو كانوا يعلمون الغیب ما لبثوا في العذاب المهین. کله وی نبی د علم غیب د ملائکو نه ده، سوره فاطر کې برایشي ماذا قال ربكم قالوا الحق، دغه آیات کې دی حتى اذا فزع عن قلوبهم. عائشه رضی الله عنها ویلي وای که څوک دا وایي چې پیغمبر علیه السلام په غیب پوهیږي، دی په الله دروغ وایي. ښه الله نبی ته وایي پیغمبره تعلم الغیب نه وعنده مفاتيح الغیب، د غیب کنجنی چا سدي؟ الله سدي. د رسول الله د بیبینه حار روک شوی دی، ام المؤمنین نه حار باندې د پاسه وخه پرته ده. رسول الله پسې ګرځي، ابوبکر ګرځي، عمر ګرځي، علی ګرځي، عثمان ګرځي، خلفای اربعه عشر مبشره صحابه ګرځي. خدای ته د امیل او د حار پته نشته دی، چې د امیل او د حار پته محمد رسول الله ته نه وي، چې غټه میل دی نه وړوکې تاویز دی څنګه راوباسي؟ که نه دی عالم الغیب دی، نه نه عالم الغیب دی، نه ولا څه وحی راځي، خو دې ظالم دا تاویز کړی و او هلته ایښی و او شیطان یې در ولېږه، شیطان خودی تابع کیږي، نو بیرته یې راواغسته. دې وجه نه دې کوټګرو د پالګرو دې شکل ته ګورئ، دا مخ به وران شوی ښه، د سپید لکۍ په شان مردار مخ یې ښه. او د قرآن او د حدیث طالب ته وګورئ، سړی وایي دې مخ ته مې وکتلی، فلانی ولی دی وایي عالم الغیب دی. موسی علیه السلام ډېر لوی دغه دی، دا پیغمبر دی، طالب جان سروان دی، سورې کهف کې برای شي د مجمع البحرین نه روان دی، خضر یې پرېښوده. طالب ته وایي آتنا غداءنا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا، ستړي شو ډوډۍ راکا. ته وایي استاذ خفه نه شه ګوره، رأیت اذا وینا الى صخره، مئی خو هلته اوبو ته دنګلي دي، نو بیا راګرځیم نه چې چړي ته سکان ونیسي، چې ولې دې ماته نه ویلې؟ نه ښه اخلاق و. قال ذلك ما كنا نبغي، زي ما غادي كلم الغيب وخلط بالغلي شبه كان السدول. عائشة بيباني بدنا ملقا ولي رسول الله ما شركي چه خزة طلاقه كم وقت سو كم علي رضي الله عنه علي من الغيب نديه كان ولي بي مشفر كولي دي بزر وير لي ولي دي وي خلق اصحاب کهف نه بل څوک غټه ولي آئی، درې سوه نهه کالې تیر کړي دي غار کې. تپوس یو بل نه کوي څومره وخت هم تیر کړی، وایي لبثنا یوما او بعث یوما، یا به یو ورځ یا به نیمه یا یوه نیمه بس. عزیر علیه السلام دی سل کاله مړ پروت دی، وایي نه ولي وایي ځان نه خبرې ښه. نو چې کله سل کاله مړ دی الله یې رای پاسوي، عزیر سوره وخت دی تیر کړي، الله یې ورځ دی به وي نو الله وایي ته دې خر ته وګوره او ته دې سرکېو دې خوراکونو ته دې وګوره. او کالذی مر علی قریه، علم الغیب صرف یو الله دی. موسی علیه السلام امسا غورځوي، بیت یریږي خو مار دی کنه. الله ورته وایي موسی خذها ولا تخف، مه یریږه مړه استان ساده. رومی لیکلی دلتا وی علم موسی چون که شد در غیب بن، علم موسی که بود ارجمن. د موسی علیه السلام علم غیب که بن شو، نو د منګه پوری بس علم یی چې دی وی زه عالم یم او په پټو پیږم. او شهر نه پرسان دی دیوالونو باندې تاسینه شهرتونه ولې کړي پلانیت پټ سیزونه راوباسي او دسې کوي. الله وایي دا کنجې نه ما سدي، نو چې الله سدي نو چا له دې له کله ورکړي
قرآن کی انشاءاللہ دا مضمون دیر عام را روان دے نہ پی دے علم غیب او دے تا شرک پی علم ویلے کی گی دویم دے شرک پی تصرف مشرکین وئی یرا دا ولی دے کزد دا پنم منختی و نصرانی و نکما مالا با دی گڑا را کی خان اللہ دی مشرک باندی رد کئی وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ خیر او شر خدا اللہ تاس کے دے دے بزر وئی نا زدا منخت کوما مال ٹکر را کئی وئی تا دی وی اللہ تبا کی جی تا اللہ نا پی جنے بلد اللہ ٹکر در کئی کلب وئی یرا بیگا ولی را خلے و دشپی او یو شین شلو و سمو دے کٹ کے رالا پا دے خیٹا کے خدا اور دے جتی رو بیری ہوگا سمانا تسنگا دا خبری کے دے باو یرا خلی چزد قرآن تا نیم کے ناس تلے دا کسی دا ولی چرا گئے دا گیٹو تا چا کلاو او بے دو امدادے چے دستا دا کمری دا ورو تا چا کلاو یا با تا کلاو کڑی یا با دے خزی کلاو کڑی او دا شین شل چے و سو زو چے چاپ سے دا شپی لڑ شی اخو بے شل تیرو بیرتیو بس تنے ولی دے اس طرح دا یو مپسر دے سورہ بقرہ کی لیکی اولیاء لو ایدسی اختیار دے یو دم میرون عداؤن و ینصرون اولیاؤن دخپلو دشمنانو بیڑی غر کئی او دا دخپلو دوستانو مدد کئی اللہ سورہ حج کے وئی زعفت طالب والمطلوب دوڑا کمزوری دوئی مدد کئی زعفت طالب والمطلوب متصرفین کلے بیویل دا پیرینو کے تصرف دے سروئی کنا پیرانو ما مگانو رکشیو دا خپل چیزوی سیو زمنگا غراو رئی خواہ متصرف دا طول مخلوق رب العالمین دے دا اسباب نبر تصرف اللہ کی انشاءاللہ دا مسلم قرآن کی ذکر کی گی درین دے شرک پی دعا مشرک ظالم کلا غیر اللہ تا در آمد شعواز کئی قرآن کی اللہ دے باندے رد کئی لہو دعوت الحق اللہ تا رشتنی آواز دے ان اللذین تدعون من دون اللہ اگا خلق چتاسی اتار آمدت شوے وی او دا مشرکانو دا چغی بیوالی دا مشرک آواز دے دا بنکے شرک پی دعا لوی زوان لکلی دی غنیت طالبین کی وا فقیر الخلق یا مشرک الخلق یا مشرک منس کی یا کن عبدو وی و پی قلبی کا کم الہ غیر اللہ او زڑکی دی سمر آلیہ دی دا شرک پی دعا دے دن مسلمانانو خلید سیدت شوی دی چا قبر دا اللہ سے شریک کرے دے چا پیر شریک کرے دے چا ولی شریک کرے دے چا پیرے شریک کرے دے چا ملک سلورم قسم دے چا غیت شرک پر عبادہ وے لے کی گی اللہ بندگی کئی وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ اللہ نما سوا خلق بندگی کئی دا قبرونو بندگینی دا گھٹو بندگینی دا بٹھو بندگی نی دا پیرانو بندگی نی دا پیرانو بندگی نی دا بندگی دا غیر اللہ شروع شوی دا دا سلور قسم دا شرک اعتقادی دی شرک پی العلم شرک پی تصرف فی الدعا و پی العبادہ اس کے دا قرآن یو آیات راڑو نو دا پینزش پا گرزی اخلی خدا با زیب زیبیو انشاءاللہ دویم قسم شرک پی علی دی چاہے تا شرک پی تحلیل و تحریم وئی دا عبارت دے دا سلور و مسائل و رکم چو سورہ مائدی ذکر کری دی نظر دا اللہ نظر دا غیر اللہ تحریمات دا اللہ و تحریمات دا عبادو دا اللہ پنوں نظر او منختا دا غیر اللہ پنوں نظر دا اللہ حرام انما حرم علیکم المیتہ
د مخلوق تحریمات ما جعل الله من بحيرة ولا صائبة ولا وسيلة ولا حام د سلور مسائل د شرک په علی کې دي نظر د الله نظر د غیر الله تحریمات د الله او تحریمات د عبادو د شرک دی به قران مشرکین ذکر کړی دي ډیر غنی ذکر کړی دي مشرکین بالعباد الصالحین مشرکین بالجن مشرکین بالملائکه مشرکین بالکواکب مشرکین بالنار مشرکین بالبقر مشرکین بالاحجار مشرکین بالاشجار د غټی بندگی د قبر بندگی د ملائکه بندگی د اور بندگی د پیرانو بندگی سورہ انعام کې یو کم څولېخ سے الله د قل لفظ وای ځکه انعام کې د شرک په ټولو اقسام او په ټولو مشرکینو باندې رد دی سبحانك لا علم لنا سبحان الذي اسرى بعبده سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبح اسم ربك الاعلى سبح لله يسبح لله فسبح سبح يسبح سبح ماضي مضارع ټول راوړي دي اسم مصدر هم راوړي سبحان الذي فعلان وزن دي کله په عنوان د څه باندې حمد باندې الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق السماوات والارض الحمد لله جاعل الملائكه الحمد لله فاطر السماوات فقل الحمد لله فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ده تحميد عنوان باني کله توحید په عنوان د څه شی باندې د ملک باندې بچای د الله قل اللهم مالک الملک تؤتي الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء والله يؤتي ملكه من يشاء تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير لله ملك السماوات والارض يهب لمن يشاء ويناصر د توحید د الله د په عنوان د څه باندې د مالکیت باندې والملک یومئذ لله اختیار بده چای د الله کله توحید په عنوان د برکت باندې برکت چون کی الله دې تبارک الذی نزل الفرقان تبارک الذی جعل فی السماء بروجا تبارک الذی بیده الملک فتبارک الله احسن الخالقین نحزه قران کې دا ذکر دی کله توحید په عنوان د دعا باندې له دعوت الحق د دعا توحید فادعوا الله مخلصین له الدين الله تخالص کا چکا د قران آیاتونه بیا راوخلای دسی الله ته دعوت کله توحید فعنوان ده الوهیت بانی وإلهكم إله واحد الله لا إله إلا هو الحي القيوم ده توحید دی لا إله إلا الله دارنگی لقد أرسلنا نوحا إلى قومه قال يا قوم اعبدوا الله إله عنوان بانی سکن راغلی دی قرآن کی کله توحید په عنوان د عبادت باندې لقد ارسلنا نوحا الى قومه قال يا قوم اعبدوا الله ذل بندگی وکي و الى عاد اخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله و الى ثمود اخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله و الى مدين اخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله يا ايها الناس اعبدوا دا ياتون القران را والي دا مختلف تعبیرات دي کله په عنوان د خلقت باندې الذي خلقكم كيف تكفرون بالله وكنتم امواتا هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا امن خلق السماوات والارض
دا د قران تعبیرونه دي چې الله کوي په مختلفو الفاظو باندې. خو که هر څونه تعبیر جدا شي موږ خپل رب پی پیژنو. ښه عباراتنا شتا وحسنك واحد وكل الى ذاك الجمال يشير. كمختلف تعبير فمقصد دقا ډول او خاص دي. بهر رنگي کې خواه جام او پوش من اندازي قدت را مي شناسم. وای کڅن جامي واچه زد خپل دوس قد او قامت پی جن. که هر تعبيري الحمد لله توحيد ته معلومي کې خام. دویم رسالت رسول الله ده. د نبی علیہ السلام رسالت پیغمبری. قرآن دا بے عام ذکر کرے دے سورہ بقرہ کے نہ اعتراضون پر رسالت, فرقان کے اعتراضون پر رسالت. دریم مضمون دے صدق القرآن. سلورم ایمان بالآخرہ. پنزم جہاد فی سبیل اللہ. بیداغی قواعد اصول العمران انفال توبہ کی ذکر دی. او شپگم انفاق فی سبیل اللہ. دا شپگ دیتا اصول ستہ دا قرآن ہوئی. عقیدہ دا توحید کا پیغمبر اومنا, اسمانی کتابون اومنا, قیمت اومنا, دن باندی تو خلاف کئی جہاد و سوکا, او جہاد چکے پیسے بن گئے. کل قرآن کی یو بل استلادہ ادلہ دا قرآن دلیل. کل وحی پا وحی بانی, کل دلیل نقلی چہ دا مخ کی نرا نقل شوی, کل دلیل عقلی, کل اعترافی مسکت للخصم چہ مقابل چپ شی او اقرار ہو کی. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ چا پیدا کرے غیب لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. او کل دلیل علوی دی بر آسمانونو کی, کل دلیل وسطی دی منز کی حواگانی دی او دا سیزون وریزی دی, دا وسطی دلائل دی او کل سفلی دلائل دی. دا یو قسم دلائل دی. قرآن کی بمنگویو دا دلیل وحی دی, دا نقلی دی, دا عقلی دی, دا اعترافی دی, دا علوی دے, دا وسطی دے او دا سفلی دے. کلا کلا اللہ چوک چھے توحید نمانی او دا رب حکم نمانی نو آخیل اللہ کلا زورن ورکی, نو آخیل با من تعبیر کیو پا زجر بانی. زجر چھتا ہوئی الطرد والمنع, شے شرل و منی کول. نمان بکلوی و آیات کی زجر دے. زجر سمانا دا کافر منی کئی شڑی. کلا کلا اللہ دا خلق چی دا اللہ دین نمانی نو اللہ وی رئی, عادین میں تباہ کرو, آخرت کی بدس عذابی. دا غیر نمان تعبیر کو پسمانی تخویب بانی. تخویب ستا وی الانذار یری تا وی. بے کلا اللہ دا دنیا پا یری رئی نو دا غینا من تعبیر کو پا تخویب دنیاوی, او کل دا آخرت پا یہ ربانی رئی نو دا غینا من تعبیر کو پا سمانی تخویب اخروی بانی دنیاوی اخروی. کل کل مومنان او پیغمبر دیر خپی خلقی نمینی نو رب العالمین دیلا عزا و تعزیه ورکی چا دا غینا قرآن کے من تعبیر کو پا تسلی بانی. مانگو دا تسلیه دا. تسلیه چا دا؟ ازالت السلوان والغمون, غمون لری کول. دا کل مومنانو تی او کل کل دا پیغمبرانو تی کل من تعبیر کو آیات که نپی دا شفاعت قهریه دا. زکر یو اغا شفاعت دے چا دا غی اللہ اجازه کری اغی تا شفاعت ازنی وی. او دویم اغا شفاعت دے چه غد مشرک شفاعت دے چه دی بزور اللہ بانی سفارش کئی نو شفاعت قهریہ غیتا وی چه دا بنیت دا شرک دے. کلا کلا منگویو
آیات کی ترغیب و عظمت دے دا قرآن، یعنی دا قرآن بھی خصی پتونو تا یو قسم لترغیب ورکون دی. کل بازی سے کہ مندہ استلاوی آیات کی ترغیب دے جہاد تا، ہجرت تا، اعمال صالحو تا، کل ویو دی آیات کی امور مصلحہ دی، یعنی آغا امور چا غیبان اصلاح کی گی. کل ویو آیات کی اسباب دا فلاح دی، اسباب دا نصرت دی، اسباب دا عزت دی. کل بدالا پزراشی چا من بیو دی آیات کی دا پلانی شرائط دی، یعنی کدا امور موجود شی نو دا کار بوشی. کل من بیو دی کی تپرید پا ما سبقا بانی، یعنی مخ کی خبر ختم شو اسی خلاصہ ذکر کئی. کل ویو دا صفات حسن دی، یعنی خص صفتونا. کل ویو دا صفات قبیح دی، یعنی بد صفتونا. دا طول انشاءاللہ دا قرآن استلاحات دی، دا با منگ ٹیم پا ٹیم بانی ویو دا قرآن طول اصول کوئی دا دیر مشکل دی، دیر دی دی بانی انشاءاللہ اکتفا کرو. او ایندہ کی با درس کی با سورہ فاتحہ شروع کرو انشاءاللہ سبحانہ وتعالی دا بصیرت و دا فحم دا پارا دا یوسو خبری لگ دیر مهمی وی نمان دا یوسو درسونو کی ویا لی. اللہ دی منگو تصر پی پویا نصیب کی، او رب دیم پخل کتاب باندی پویا کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة فاتحة دا ترتیب مصحفی دا قرآن کریم سرا داولنے سورت دے، او دا نزول پلحاظ سا پنجم سورت دے. دا سورت مدثر نرستا نازل شوے دے. چونکہ دا ابتدائی سورت دا قرآن دے، دا مصحف دا لحاظ سرا سورت فاتحہ قرآن کے دسے حیثیت لری لکدا چھ یو کتاب کے خطبہ چا لکھلی. او داد قرآن اغبم او اصل او مغز دے، نو رب العالمین ددے بارہ کی شروع اکڑا. دا سورۃ فاتحہ دا تفسیر دا شروع نا مخ کے یو چو ضروری بحثوں دی چدلوی اللہ پا امداد بانی انشاءاللہ غزوے ما. یو بحث دا
د تعوذ او د استعاذه دي. دویم بحث د تسمیه دي بسم الله. دریم بحث د فضائل او د سوره فاتحه دي. او څلورم بحث د نزول د فاتحه دي. او پنځم بحث هغه ته بحث عامه وي، سډیر فواید له مشتمل دي. او شپږم بحث تفسیر د سوره فاتحه. د تعوذ او استعاذه بحث زکه کو چې دا په اول کې ویل کېږي، نو چې اول کې احکام سره بیان کی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دیتا تعوذ ویل کېږي. اول معنا د تعوذ او د استعاذه یاد کړئ چې تعوذ او استعاذه څه ته وایي. امام ماوردی لیکلی دی په خپل تفسیر کې چې تعوذ کې دوه شیان ضروري دي، یو الاستجارة بذی منعت پنای حاصلول په هغه چا چې خاوند قدرت دی، هر چا باندې به تعوذ استعاذه نه کوي، هغه چا باندې به استعاذه غواړي چې هغه تا باندې قادر وي. الاستجاره بذی منعت پنای په هغه چا چې هغه د قدرت والی. او دویم الاستعانة عن خضوعنا الله تبع عاجزين کے او مدد بانتے غواړي. مقصد دا خبر ادا دے کم کس شفا غبانی تپنا غواړي نو یو با اغا دا قدرت وادهی، دویم تبت مدد غواړي خو په عاجزۍ بیا دې غواړي. او دا دواړه صفتونه الله کې موجود دي، پناه ورکوي، د دشمن نه دې بچ کوي، او موږ او ته عاجزي کوو. دا دوه شرطونه امام ماوردی خپل تفسیر کې چې النکت والعیون د ماوردی دی استعاذه کې دا ذکر کړی دی. نو دا تاسې یو درس ذهن کې کېنو چې استعاذه کې څو څیزونو ته ضرورت دی، دوه شیانو ته. مفسر قرطبی وایي و استعاذه څه ته وایي؟ الاستجاره والتحيز على الشيء الى الشيء على معنى الامتناع به من المكروه. الاستعاذة الاستجارة والتحيز الى الشيء على معنى الامتناع به من المكروه. يوجد الزان او پرید کول په دې باندې چې ما د مصیبتونو نه بچ کړي، دې ته استعاذه وایي.
او بيغوي عربوي عزت بفلان واستعذت به معني صدا الجأت اليه زان متور وسبار شرب بس تم مدد لكن ده چا ده شر نه چې بچکی کې کنه نو تبا تعوز وی نو دا لغوی معنی دا تعوز چه دی که استجاره و استعانه دوار ضروری دی دا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم چه معنی دا امام ابن کثیر رحمه الله دیر اوگده معنی کرده دا وی معنی دادا پنایی غوارم اللہ بانی وقتو که تمانه وکم پنایی غوارم پچا بانی اللہ بانی ده شیطان را تلی شوینا چه ما تا ضرر رسی زما پا دینی و دنیای کارونو که یا ما منا کئی د خیر نه یا ما تیزی په منهیاتو باندې اوږده معنا ده پناه غواړم په الله د شیطان رټلې شوي نه د څه شي نه د هغه څه نه چې ما ته ضرر راکوي په دیني او دنیایي امورو کې یا ما منع کوي د اوامرو د الله نه او یا ما تیزئی فمنهیاتو با ما تا تکلیفون را کئی موسیقی